Dragă mohtaram sadre majlis rehmat shah sahib se aur prezidium noor drano aur aur pendal ke last ko khushnum pasmane mein namara khna salamuna ehtiramat aur nike hi informat tol nawal khuda Dr. Abdulajan Abid Sekta, Pade Kamiyaba Wanda, Mubaraki Warkom, Waki Chidda Kama Khwari Kari Da, Kama Mehnat Kari De, Chidda Pa Kuma Tarika Khwari Ustaz Salamina Wa Akidat Ho, Aga Da De Wanda Na Mukta Pa Khato Gokh Kara Shwa, Chiyo Khuda Da Toli Pukhtunfa, Kara Se Hudi Pukhtunfa Da, Waka Khaybat Pukhtunfa Da, de două persoane fac criminalitatea vorbirilor în afară state mahtarăm pe de talvieti vorbirea de șerică. Zăbă da a profesor Dr. Parvez Mahdiu Hrishki fac la da oa ma ce ava ma ne mărche hom de de făbări ușoie. Mănzum acedat hom agat avran de șo, mănzum acedat hom agat avran de șo, اغای محقق یو مدون او یو شاعر او یو ادیب یو مترجم او د ټولو نه زیات اغا ډېر لوړ انسان چې اغا په کومه طریقه خپلو شاګردانو سره مینه لیدو یا په خپلو ملګرو سره مینه لیدو ما سره هم دا مرحوم ډاکټر صاحب ډېرې حوالې دي او ډېرې خاطرې دي زه به د ده د اصولو متعلق یو خبره تاسو سره شریکه کړم چې د څومره د اصول واله سړی و مونږ یو ځای ډېرې ادبي دورې مو کړي دي یو ځای تللي وو راغلي وو هلته مې یو بل اورېدلې دی په ډېرو ادبي محفلونو کې سیمینارونو کانفرنسونو کې مو خبرې اترې کړي دي یو ورځ مونږ په انوستیکیا بور کې چرته ناستو سنټرلایز مارکینګ هم کولو نو مونږ ته به د سکرسۍ مشر وویل چې دا کار تاسو له مونږ درکړو نو دا کار به تاسو په لسو ورځو کې خلاصوئ مطلب دا دی چې لکه تادي وکړې او مونږ ریزلټ تیارو نو مونږ سره پرویز صاحب هم ناستو نو پرویز صاحب وویل چې په لسو ورځو کې زه دا کار نشم کولی زه د یو ماشوم مستقبل نشم تباه کولی زه به دا په ښه طریقه ګورم هغې نه پس په چې د هغه څومره حق کېږي هغه ته به زه خپل حق ورکوم دا نه ده چې تا سره وخت کم دی او زه دې اوس ګپ ولګوم او ماشوم دې تباه کړم نو ده په خپلو اصولو چې کوم اصول و په هغو اصولو باندې کمپرومایز نه کوله او بل دلته ډېرې خبرې وشوې چې دی د روحانیانو سپیشلسټ نو دې کې هېڅ شک نشته په خیرالبیان باندې چې دومره څومره دی پوهېدو هغه یقیناً چې کېدای شي دومره بل څوک هم ور باندې پوه شي خو چې موږ پکله هو ما د ډېرو عالمانو سره د خیرالبیان په هکله خبرې اترې کړي خو چې ده سره به ما کله خبرې وکړې نو هغه به زه مطمئن کړم او بیا چې زه کله دلته په نوخار کالج کې وم نو ده به ما ته اکثر دا وي چې د پښتو څانګې څه صورتحال دی نو په اکثر کې چې زه کله ریټایر شوم او دلته حبایل همدرد صاحب الله دې د خاورو سره وبښي نو هغه کوډي ته بدل شو نو د دې بدنصیبي به مونږ ورته ووایو چې په ګورنمنټ پوسټ ګریجویټ کالج کې پښتو څانګه ختمه شوه نو زه دې پلیټفارم نه او دې تعزیتي غونډې نه تاسو ته احساس کوم چې د خیشکو خاوره ډېرې زرخیزه خاوره ده د ډېر لوی لوی سټې درنې روحاني ادبي او سیاسي هستې زېږولې دي نو تاسو ته زه دا احساس کوم چې نن سبا په خیبر پښتونخوا کې د بي اس کلاسونه شروع دي او په ټولو لویو لویو کالجونو کې بي اس شروع شوی دی او واحد زمون په صوبه کې نوخار پوسټ ګریجویټ کالج دی چې په دې کې د پښتو څانګه نشته نو زه دې پلیټفارم نه تاسو ته دا خواست کوم چې تاسو دا ډیمانډ وکړئ د حکومت نه چې په پوسټ ګریجویټ کالج کې د پښتو څانګه پرانیزي او د بي اس کلاسونه شروع کړي نو همدغه به دې سره به زمونږ پروفیسر ډاکټر محدود
یوسف جی روح سے تسکین رسی دادا ہمایون حمدت سے خواہش ہو دا منگ طول خواہش تے نبدغا پدیت تا دیتی ہونڈا کی دا سے اوپر آداد پیش ہو چی پا دے کالج کے دا پختو شروع چی مضافا دیر خوی نو زر زیاد خبری کون نو آمن مشاران ستا بھی بوئی و دا خوشحال بابا دے شیخ سرطا سبا چخر ما مڑا آغا چی نئی نام نئی نشان ستا مڑا آغا نئی نام چی نئی نام نئی نشان ستا تن تر تر پخنام پائی خبری